कलाम। वो दुआ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला सब भी तकदाम आ रहा है ना, या अल्लाह मुल मजबूत के अकदाम आ रहा है ना, कदमुना दे फिक्र दे मुल फी मवाकिफिल कलाम बजाय दे वो दरेदो दे मजलस दे इल्म कलाम के दलता दा आरा राय दा राय दलाइल तो वही फिक्र तो वही दे राय तशबीह वर्का यो जयद इंसान सरा बया जयद इंसान सरा चे राय तशबीह वर्का बया जिक्र दे राय उक चे मुशब्बह मुशब्बह दा अगर इंसान मुशब्बह दे जयद इंसान नो जिक्र दे मुशब्बह उक तर्क दे मुशब्बह उक दा इस्तिआरा बिल किनाया बया इंसान जयद सरा कदमुना लाजिम दी नो कदमुना साबित कर राय ता दा लाजिम दे मुशब्बह ता साबित की इस्तिआरा तखीलिया बया सुबात कदमुना सरा मुनासिब दे टिंग उलाड़ी दा इस्तिआरा तरशीहिया सब भी तकदाम आ रहा है ना मजबूत के या अल्लाह कदमुना दे राय और दलील मुड़ा दा मजबूत दलीली दा दासे लका इंसान जयद लका जयद सड़ा मकसद तरसी दासे दलील हम सड़ा मकसद तरसी सब भी तकदाम आ रहा है ना मजबूत के कदमुना दे दलील दे मुड़ फी मवाकिफिल कलाम बजाय दे वो दरदा दे मजलस दे इल्म कलाम के कलाम मजलस तवाई चे कम इल्मी मजलस सड़ा के हल तक सड़ा दरीरी कर वली दरीरी जगह से तहकीकी दा मवाकिफ चे कम दरदा जयू नहीं ये मजलस वो दरदा जयू नहीं खुदाया आह ग्रान जयू नहीं देखे मुश कदमुना मजबूत पाता के दे मुश दलील कदमुना मुश बा मजबूत दलाइल वायु लका इंसान मजबूत मकसद तबर सिदुन की दलाइली वो ब्या खुदा पाक मुश कदमुना पके मजबूत के सब भी तकदाम आ रहा है ना मजबूत के कदमुना दे दलील दे मुड़ा फी मवाकिफिल कलाम बजाय दे वो दरदा दे मजलस के फी इल्म कलाम इल्म कलाम के कम मजलिस मुड़ा को दा उमर मा इल्म कलाम के वफ़िकना मुश्त तौफीक राके ले तशयीद कवायद अकायद इस्लाम लपार दे मजबूत अवलो दे कवायद दी इस्लामी अकीदो यो इस्लामी अकीदे दी लका जन्नत हक ता जहन्नम हक ता मीज़ान हक ता यो दा इस्लामी अकीदे कायदे लरी कायदे च कायदतुल वजूब वल इम्कान कायदतुल इल्लत वल मालूल दा वजूब दा इम्कान दा इल्लत दा मालूल दे ता कवायद व दी इस्लामी अकीदो दा कवायद ना उमरियामा बास कई दा उमरियामी किताब दा वफ़िकना मुश्त तौफीक राके ले तशहीद लपार दे मजबूत अवलो दे कवायद दी इस्लामी अकीदो इस्लामी अकीदे चे जन्नत ता जहन्नम दा पचा मबनी दी दा पदे कायदो मबनी दी करने चे वजूब इम्कान चे वजूब इम्कान नहीं बे हो जन्नत जहन्नम नस्ता वाजिबुल वजूद पर माने मखलूकात पर माने खुदा तरफ ना अंबिया हम माने बे बप्पा सदा अकीदा टिकी दी जन्नत हक ता जहन्नम हक नो दा वजूब मनल इम्कान मनल इल्लत मनल मालूल मनल दा कवायद दी इस्लामी अकीदो दी चे देना बास कई फन दी उमर अमो वो फिकना मुस्ततफिक रखे दे तशहीद कवायद अकायद इस्लाम लपार दे मजबूत अवले दे कायदो लपार दे मजबूत अवले दे कवायद दी इस्लामी अकीदो उस दरूद मुबारक वाई पर हजरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सल्ली या अल्लाह सलात नाजिल के अला अफजल रसूल व अफजल दे अंबिया सय्यदुल अनाम दा सरदार दे मखलूकात दा मुहम्मदिन अल हादी शाह मोहम्मद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अल हादी चिदा हिदायत का उनका दा बे अकरबी तुरक पनिस दे लारो बांधे इला दार सलाम जन्नत ता दारु सलाम तचे निजदे लार दा आखुद हुजूर मुबारक हिदायत तचे इस्लाम पाक ता दा हो लंड तरीका दा यहूदियत को सही तरीका न दा नसरानियत दा सही तरीका न दा वसल्लिस दरूद मुबारक नाजिल के अफजल दे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सय्यदुल अनाम से सरदार दे कायनात दा मुहम्मदिन अल हादी शाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा बे अकरबी तुरक पनिस दो लारो बांधे दा हिदायत के इला दार सलाम जन्नत ता वाला आलिहिल बररतिल कलाम फ़आल दे हुजूर दी अल बरर चे नेकान दी अल किराम इज्जतमंद दी व सहबिही सहाबा दे सलात सलामी अल कमल चे कामिल दी अल इज़ाम लोय खलक दी
انسان چې کمال حاصلې یا کرامت حاصلې یا عظمت حاصلې نو په علم سره حاصلې او په تقوا سره حاصلې ولا آل البررة الكرام فآل د باندې دي چې نیکان عزتمن دي او صحابي الکملة النظام فصحابه دي چې کاملین دي لوی دي ما تقاربت الصحف والاقلام چو پرې چې نږدې پاڼه کلمونه چو پرې چې پاڼه کلمونه نږدې ګرځي چې فرشتي دي کرامن کاتبین چې پاڼو باندې کلمونه چلای چې ترڅو یا الله تقاربت الصحف نږدې پاڼه والاقلام کلمونه تر قیامت وتعاقبت الانوار والظلام اچو پوری چې راځي یو بل پسې الانوار روجي رڼاګانې والظلام شپې چې وتعاقبت چو پوری چې یو بل پسې راځي الانوار والظلام روجي شپې دور پورې په دوه باندې صلوات سلامي دا معنا تر قیامت دې صلوات سلام دا وبعد دین اورسته فيقول العبد ضعيف وای بندا ضعیف المحتاج چې محتاج ده الى رحمت الله الغني رحمت الله سبحانه وتعالى هغه الله سبحانه الغني چې غني ذات ته القوي قادر ذات ته محمد زاهد دا انعام د علامه هروي صاحب ابن محمد اسلم دا پلار نام ده الحسيني الهروي دا سیدان دي حضرت حسین علیه السلام اولاد دي الهروي هرات کې وسی هذه حواش متعلقه دا حاشده دا چې تلیکه متعلقه دې تعلق ته على فن الامور العامه فن دي امور عامه باندې متعلقه ده من شر المواقف دا شر مواقف نه دلته درې کتاب دي یو مواقف ته متن دا د علامه عز الملت و دین یو شر مواقف علامه سید سند یو حاشیه د شر مواقف دا علامه هروي دا وی دا حاشیه دي چې مالک کړی دي دې تعلق فن دي امور عامه سره ده او امور عامه چیرته دي من شر المواقف دا شر مواقف کتاب نه دي اوس مواقف څه ده دا غټ دفتر ده دا مواقف دا نه ده مواقف دومره غټ کتاب ده چې دینه بس صندوقونه ډک شي مواقف کتاب نه په دې کې مختلف مباحث دي چې تاسو لغواړي چې زه یو مذهب مطالعه وکړم بیا مواقف وګورئ او شر مواقف جهان چې داسې مذهب نه مگر د ذکر کړای دلایل ذکر کړي ردونه ذکر کړي اعتراضات نه کړي جوابات نه کړي ټول جهان مذاهب او تحقیق کوي دا قیمتي کتاب د مواقف نو مواقف باره کې پورته محشي وای چې مواقف نه ده دا داسې کتاب ده چې دا اصل کې شپږ مواقف ده شپږ موقف معنا درېدا ده دا شپږ مواقف ده دا پورته حاشیه 5 ولته ګوره دا شپږ مواقف ده الموقف الاولى ورته ګوره الموقف الاولى في المقدمات موقف اول په مقدماتو کې ده والموقف تشس والموقف الثاني دو موقف چې ده في الامور العامه دا په امور عامه کې ده موقف جای دې درې ده والموقف الثالث دریم موقف چې ده في الاعراض دا په اعراضو کې ده والموقف الرابع في الجواهر دا جواهرو کې ده والموقف الخامس پنځم موقف في الالهيات والموقف السادس في السمعيات دا نقليات كده والموقف الثاني او دا دو موقف بیا څه ده دا نور مواقف خو پرې ده صرف دوم رواخله مرتب على 6 مقدمه و 5 مراسل دا بیا جان ته یو مقدمه لري پنځم مراسل مرصد منا جای د انتظار دا دوم موقف صرف واخله دا به یو مقدمه پنځم مراسل لري ورته ګوره کم پنځم مراسل المرصد الاول في الوجود والعدم انتظارگاه اوله په وجود عدم کې ده وفي 7 مقاصد دا نور مراسد بیا پرېر ده خالی دا مرصد اول واخله دا وجود عدم ول دې کې جان ته بیا 7 مقاصد دې کې بیا و مقصدونه دي اوس هروي وایي دا پورته محشي چې موږ زمانه کې څلور خلق وایي موږ زمانه کې څلور وایي دا نور نه وایي دا څلور مرصدونه نه په دې مرصد اول کې دا و مقاصد چې دي په دې کې څلور وایي دا نور مرصدونه پاتې موقفونه پاتې امور زمانہ کې چې موږ ویلا نو موږ مقصد ثانی پورې ویلا اوس خو دا چې زمانه تیرې اوس چې تاسو څومره ویل شاهدات دا ګوري ځکه وایي
هذه حواش متعلقه دا حاشیه دي چې تعلق نسی على فن الامور العامه فن دي امور عامه سره د شرع مواقف نه او داتو اوس د دې صفات ته بیانې چې دا څنګه حاشیه دي لیکل ده اته حاشیه دا کنه چې تپکه وې سړی ته ورته او داتو وې دا ما نه ده ما حاشیه دې کې غټ سندکانم دي درمیانه سندکانم دي وړو کې سندکی ستپکه وړو کې سندکیو کې کورونو وال خلک چی هغه کې خاص شاعر دی چې خاص ملغلری وي یا سره زری یا سپین زری یا غمی وي دا خو خلکو پورې کاری کوي اوس موږ غریب خلک خو وړو کې صندوقي نه لرو ځکه چې موږ ته شایستانه بیا چې کوم ودان خلک یې هغه سره یې بیا قیمتي خلک نو هغه سره بیا غټ صندوقانی وړي درمیانه بستې موټر ځای ګوټي ها کذا نو دا وایي چې دا ما کتاب نه دا و حاشا دې کې وړو صندوقي ستا هغه په دې وړو صندوقانو کې ما ټول ملغلري شي دي او ته چې وړو صندوق تراسه ډېر زور غواړي ځکه دا به کور ته ورځي بیا به غټ صندوقان ګوري هغه کوټې به ګوري بنگلې به ګوري بیا به غټو کې متوسط صندوقان ګوري بیا به وړو کې پکې ګوري بیا به د ملغلرو تراسه وې دې حاشا کې ما وړو صندوقي جوړ کړی دي د عباراتو چې دې کې ملغلره پرته دي وې څنګه ملغلره دي وې دا چې ملغلره دي چې د زین غوژونه چې دي او سره شایسته دي یو او خلق چې عادي علوم وجه خلق او سره خوشحال دي داسې خلق او داسې قیمتي ملغلره می مباحث می دلته کړی دي لم یتمسهن قبل انس ولا جان چې دا تحقیقات قیمتي چې ما په دې حاشیه کې کړی دي دا معنا مخه ته نه انسان لاس ور وړای دا نه جن لاس ور وړای دا یعنی ډېر قیمتي تحقیقات دا څه دی وای او ذات فی درج عباراتیا ما ایش دي فی عباراتها الدرج په عباراتو د دې کتاب کې چې دا وړ صندوقي غوندي عبارات دي لؤال تحقیقات ملغلره د تحقیقات المسائل اصلي ملغلره خو نه دي اته شاده خو دنیا ده نه ما علم ملغلره لؤال تحقیقات قیمتي ملغلره د تحقیق المسائل يتزين بها اذان الاذان دې سره شایسته سي زین وال غوژونه څنګه شایسته سي ځکه خوشي سره انسان کې روح راځي به چې انسان کې خوشي راځي نو شایست پکې راځي وینه پکې وچلې لري سړي کې سپینواله پکې راځي دا چې د زین غوژونه چې دي چې دا ما خبرې واري کنه نو چروت کې سی بیا حسن پکې پیدا شي يتزين بیا شایسته کیږي په دې سره اذان الاذان غوژونه دي زینونو وخدرت فی اثناء اشاراتیا نفائس آرائسا لم یتمسهن انس قبل ولا جان وی بل دادا چې یو خو د ما کتاب عبارات دي یو په عباراتو کې به اشارات دي ما داسې عبارات ویلي عبارات به ویلي دي اډر کې متی دي هغه کې ملغلره پرتی دي کچا تبعی بیا دی واخلي یوا بیا په دې وړو عباراتو کې اشاره ما کړې دي اشاراتو کې چې تر روان سي په دې منځ کې دي اشاراتو په تحقیق په دې منځ کې چې تر روانه نام د بناوي ووینه ناوي ډېر قیمتي ناوي به ووینه داسې ناوي به چې عادي جنت هورو غوندې ناوي دي تا ته ناستې دي تا نه مخ چې به نه انسان ګوتې وروړي نه به جین ګوتې وروړي دا خبره تکي دی وای وخدرتو پټې مې ایښې دي فی اثناء اشاراتیا په منځ دي اشاراتو دي عباراتو کې نفائس آرائسا قیمتي ناوي لم یتمسهن انس قبل ولا جان چې نه انسان لاس ورولې دي مانه مخته نه جن ان دامانا چې داسې علوم مې وځ کړی دي کزل دي به وایا دا چا